કબલી પતનિષ્ઠા ઝોમા ઝમામલ ગરીબ મંગ دوانا ناس تو خبري مكبلينو اغا تم كي ويوز دير زيادة بتنشتا چه سچر شوه ده نه نه یوز خبره نه ده زړګه څه چاکو ماکو به دې پکې خوځولی که نه. نه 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 چاکو دومره خو پوهېږم، چاکو اور ماشومان دا شیانو خو زه نه راولم لایو کې، خو زه خیر به هر حال ټیک بشي. ښه ښه، هغه به په تا شاکي شوی که نه چې دله اوس مونږ څه نامه ورکو، پوهېږې؟ نه ته چېرته ورک وې، ته خو ډېر وخت ورک وې که نه، دا څه چل دې کوه؟ ویلکم. نه زه خو نه یم ورکم، دلته یم خو لایو به نه راتلم که نه. ټول سکرین وټکوه درته، بیا مصروفیات درته ګیسټ کولاوم ټول رولم. ښه ته خو هم ورک وې، ته ما ته نه ښکاري دې که نه ورک وې. زه به تا ته څه کاره شم، زلګامانه خو ټول لاړ، سندلم لاړه، ټول لاړ، بلې یوازې سمجه. پاتې شو، یوازې پاتې شوم. بس دلته یو با خپل هغه دغه ګرځوم، او بس زه پروت یم. اته وته څه وایې مولای؟ د چا چې څوک نه وي د هغې الله یې ښه. والله چې یوازې پاتې شوم یار، ډېر سخت خراب، لکه ملګري یاران دوستان هر څوک رانه لاړ. الله شته، بس څه کې یار، اوس په الله نه خیر غواړو، نو مخکې به ګورو. ته څنګه چې ته جانان مانان دې ځان له پیدا کړو که نه، همدغسې ګرځي السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. السلام علیکم. کینای کینای تاسو کینای، زما گیم ده، زه بیا راځم. صحیح ده. اوکے اوکے چیلنج شیخ.